سلامونه او نیک هیلې دوستانه، بیا هم مال احمد سره تاسو په چوپړ کې یم. بخښنه غواړم نو ویډیو غانې بل ایک ځان ځان درځي، خو زه مصروف یم، تاسو نه معذرت خواهی کوم. نو اېدنا چې وخت تیر شي، راځي چې درسو ته شروع کړي. په عین وخت کې مې راوي چې چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، دوستان سره شیر کړئ، او راځي چې نوی درس ته شروع کړو. Le feu est vert depuis un long moment. Je maintiens mon allure, réponse A. Je freine, réponse B. دوه جوابونه درکړل شوی دی چې زه منټین منیلوغ او ژب خین. نو زه به څه کوم؟ نو اشاره سره شنه ده، وبخئ. نو اشاره چې شنه هیڅ مشکل نشته، له اوسه پورې زیړه شوی نه ده چې تاسو بریک ونیسئ. نو تاسو به په خپل سرعت باندې روان اوسئ. دا همدومره اسانه جواب یې ده. هو، که چیرې اشاره زیړه وي، نو مطلب د زیړې اشارې دا ده چې تاسو آمادګي ونیسئ درېدو ته. دا ښه په یاد ولرئ دوستانو. ښه، کله چې اشاره سره وي، مطلب دا ده چې تاسو کوئ شئ لاړ شئ. کله چې هم اشاره زیړه وي، د هغه مطلب دا ده که ولاړې نو آماده شه چې حرکت وکړې، او که د حرکت په حالت کې ځان دې ته آماده کړه چې ته د اشارې سره ودرېږي. او سره اشاره خو پخپله پوهېږي، نو شه اجازه نه لرئ چې چیرته لاړ شئ. نو دلته لا زیات معلومات تاسو په دې ښي غاړه لوستی شئ، ویډیو ځان سره پوز کړئ، ویو لولئ، که چیرې لا زیات معلومات ځان ته لاسته راوړئ. او داسې معلومات چې زما په لاس کې ده، تاسو ته انشاءالله صحیح ټکی په ټکی وایم. Je tourne à droite. J'accélère. Réponse A. Je m'apprête à céder le passage. Réponse B. Je maintiens l'allure. Réponse C. Je contrôle le rétroviseur extérieur droit. Réponse D. دوستانو داسې ګورئ، زه نه پوهېږم شانزلې ده کوم ځای ده، خو هر ځای چې ده، دلته دا ډرایور غواړي چې ښي غاړې ته تاو شي. نو په دې ښي غاړه کې اول خو تاسو متوجه شئ چې دلته څه خبره روان ده. زه به تاسو ته د عکس لږ غټ کوم. دلته ګورئ چې دا بایسکل له دې څخه تېرېږي، او دا کس هم دې کې تېرېږي، روان ده په خپو. اوس به تاسو څه کوئ؟ دلته باید ته د هر څه د وسیلې نه کار واخلئ. ښه، اول جک سلیغ، آیا زه به سرعت ورکوم؟ مطلب دا ده چې د پیاده رو یا د څوک چې په خپو روان دی د نظر مخکې تیر شم. نه، دا غلط کار ده. بی، چې مپخت از سده لپساش، زه به ځان آماده کوم چې دغه کس ته چه کوم لاره ورکوم. هو، بالکل. جمنتن الو، زه به په خپل سرعت ځم؟ نه، سرعت به خامخا کمایی کنه. او دی جواب کې سوال شوی ده، ژ کنترول د رتروویزور اکستریور ادروات. نو زه به ښي غاړې آینه به چک کوم. ښي غاړې آینه خو دلته ده، دا به چک کوي چې دلته بل موټرسکیل، بایسکل او یا کس نی. کله هم چې تاسو تاویږئ، خپل شیشې ته به ښه په ساړه ماغزه ګورئ، که څه شی نی بیا تاویږئ، او که څه وو نو ډېر احتیاط سره موټر به هیڅکله تاسو هم تقدم مه کوئ. داسې مه وایئ چې زه زر تر زره تاو شم. که ستاسو شاته سل موټر هم ولاړي، تاسو به هغه قوانین مراعت کوئ. په دلته به تاسو خپل سرعت کموئ، او دا کس به پرېږدئ چې تیر شي. شاته که هر څومره موټر وي، د هغه تشویش به نه کوئ. نو خپل شیشه به هم چک کوئ، او دې کس ته به لاره هم ورکوئ. Dans cette rue, je circule à 50 km/h maximum, réponse A. Sans avoir une vitesse excessive, réponse B. À 40 km/h minimum, réponse C. تاسو ته مکسیمم
تاسو به 50 پورې تلای شئ هو بخیر 50 کیلومتر پر هاور پورې او سنس اف ان بیتس اکسسیو تاسو بغیر د کوم لیمټ بغیر لیمټ نه مطلب دا ده چې تاسو کوی شئ په 1.5 لاړ شئ تاسو کوی شئ چې په 15 سال وخت لاړ شئ تاسو کوی شئ چې 15 لاړ شئ په هر صورت کې تاسو کوی شئ چې لاړ شئ نو دا بی جواب هم صحیح ده او دا سی جواب صحیح نه ده ځکه چې دلته بیا مشخص کیږي مطلب دا چې زما په سلویخ کې فکس ما فکس ضرورت دلته نشته چې تاسو لاړ شئ به هم لازیات معلومات لپاره تاسو کوی شئ چې دلته ویډیو ودروي او دا ولولای Je passe, réponse A, ou je m'arrête, réponse B. دوستانو دلته مخکې چې تاسو ته ویلې همیشه خلکو ته احترام کوي کله چې تاسو په موټر کې یاستئ تاسو ګورئ چې دلته خلک غواړي د سړک څخه تیر شي نو د ښي غاړې چپ غاړې ته خلک ولاړ د تیرېدو په حالت کې ده یا غواړي چې تیر شي نو تاسو به دلته دغه خلکو ته وخت ورکوئ صحیح ده که نه موږ خو تیرېدی شو خو ولې دوی ته به لاره ورکوو زه به زه ځان موټر بدروم وینئ سره یې ده چې دلته چراغ شنه ده ګورئ دا چراغ شنه ده دلته دا کوم ځای کې چې زه تاسو ته عکس غټ کړم دا ځای وینئ دا زما ماوس چې ده دا ګورئ چراغ شنه ده د بل ښي غاړې ته هم وګورئ چراغ شنه ده ولې موږ تاسو بیا هم لکه حق زموږ تاسو ته چې موږ تاسو باید ته لاړ شو که نه خو تاسو به همیشه خلکو ته احترام کوئ کله هم چې د موټر په جلو کینئ خلکو ته به احترام کوئ که هغه په خپو وي او که په بایسکل وي صحیح ده نو دلته به دې خلکو ته احترام کوئ دلته به موټر دې درئ چې دا خلک دې غاړې د هغه غاړې نه تیر شي دا یوه خبره دوهمه خبره دا ده که چیرې هم تاسو د دغه پیاده رو نه خواته تیر شئ دا موټر وینئ ولاړ ده نو مطلب دا ده چې تاسو څه فایده هم نه ده کړی داسې نه ده چې تاسو به مخکې لاړ شئ نو ښه لاره یې کوم یو ده ښه لاره دا ده چې فقط احترام خلکو ته وکړه او ودرېږه او هغې ته لاره ورکړه چې تیر شي نو خدای وکړي چې په مطلب پوه شوی یاستئ L'usage de stupéfiants par le conducteur est la cause principale d'au moins 1% des décès routiers, réponse A. 2% des décès routiers, réponse B. 4% des décès routiers, réponse C. استفاده ورلا او یا ډرایور استفاده کوي دا وایي څومره مرګ کم از کم منځته راوړي یا څومره مرګ ترې جوړېدای شي 1% د مرګ په سرکو باندې 2% مرګ په سرکو باندې که 4% مرګ په سرکو باندې دوستانو څوک هم چې ستوپیفیان نه مطلب بیا تاسو ته وایم چې مواد مخدر باندې کېدای شي چې تاسو دمانه ښه پوه شئ هغه دا ده چې مثال د خبرې یا به پوډر یا به چرس البته کېدای شي ستوپیفیان کې به رانیسي خو لکه پوډر ده ایروین ده لکه مثال د خبرې ځینې پیچکاریګانې دي دته ستوپیفیان وایي دا چې کله ډرایور وکړي او 100% مرګ به په سرکو باندې د نه هر کال کېږي 4% نو ګورو چې زموږ جواب صحیح ده او غلط جواب هم صحیح ده 4% مرګ به ترې جوړیږي هر کال په فرانسه کې دلته ګوره د غازي کې تاسو ته لیکلم زه به تاسو ته ښکاره کړم صحیح ده زه د بل سوال په لورې La distance de sécurité à l'arrière est insuffisante. Réponse A. Suffisante. Réponse B. À l'avant est insuffisante. Réponse C. Suffisante. Réponse D. دوستانو لکه چې تاسو ته ما پخوا ویلی وو چې کومه سي موږ تاسو کوی شو چې د دغه خطو څخه استفاده وکړو دا د سرکو د پاسه چې ده یو دا واړه خطونه ده یو دا غټ غټ خطونه ده دا غټ خطونه چې ده د سره تاسو کوی شو چې خپل فاصله تعین کړئ د مخکینی موټر او د شاتینی موټر سره البته شاتینی موټر سره تاسو خپل فاصله نشئ کوی څوک چې تاسو شاته روان ده هغه باید خپله فاصله واخلي خو کله چې تاسو مخې ته ګورئ که نه دلته باید یو نیم خط کم از کم وي ښه دا به اول دا وکړو چې دا د شا سوال یې کړی دی چې زموږ شاته آیا فاصله صحیح ده او که نه
نو اول به پد تاسو پوی کوم کله هم چې تاسو ډرایو کوي او تاسو په دغه شاشه شیشه کې ګوره د شاشه شیشه کې دابل موټر ګروپونه ښکاری یا چراغونه ښکاری کله چې دا چراغونه تا تخکاره شو نو مطلب دا ده چې تاسو سره فاصله صحیح ده کله هم چې د شاتینه موټر ګروپونه تاسو په شیشه کې ښکاره شو مطلب دا ده چې د هغه فاصله صحیح ده پس بی جواب صحیح نیسو اوس وای مخې ته زموږ فاصله څنګه ده صحیح ده دا ګوره چې یو خط یو نیم خط راځي تقریبا صحیح ده دا به صحیح یو که نه یي زه وایم نه ده ګورو چې جواب څه راځي جواب صحیح ده بیا هم تاسو کوای شئ چې دلته دا خپل معلومات خپل ویډیو ودروی او دا معلومات په دې غاړه کې شته دا ولولئ دانه وټکی پټکی زه به بیا هم تاسو پوه کړم ګورئ کله چې دغه ښي غاړې ته دا کوم سپین خط چې ګورئ د سره تاسو خپل فاصله تعین کوی شئ د دې فاصلې د تعین کېدو لپاره ګورئ دلته ویلی ده چې ال فو اووار دو لونګ تری د لا بون د اورژانس یعنی کم از کم تاسو مجبوری هسته چې دوه خط ولره خپل منځو کې صحیح ده پس خدای دې وکړي چې تاسو ته دا موضوع لک تشریح باندې پوه شوی هسته یا تاسو ته ښه صحیح واضح شوی زه د بل سوال په لورې بیا هم درګه د جوابونه تاسو ته ښکاره کړم شاته دا چې موږ تاسو فاصله صحیح ده یا د ګروپونه ښکاري او مخې ته فاصله زموږ تاسو کم ده ځکه چې دلته یو خط ده که چیرې دا دوه خط وای نو زموږ فاصله مخې موټر سره هم صحیح وو نو جوابونه بی او سی صحیح ده Je passe, réponse A. Je m'arrête, réponse B. Je maintiens l'allure, réponse C. Je ralentis, réponse D. دوستانو دلته سوال دا ده چې اول خو دا کوڅه ته وګورئ دا ډېر ورکوټی کوڅه ده یا د بر ده کم کوڅه ورکوټی ده مطلب په دغسې کوڅو کې یو خونه موټر به ځي یا به یې ده خونه ځي هغه خوا به ورته ګوري یا به د هغې خونه را ځي دا خوا به ورته ګوري خو دلته چې تاسو ګورئ اول دغه آبي لوحه چې تاسو ګورئ د آبي لوحه کې تاسو ته څه ښودل شوی په دې کې تاسو ته درس دا ورکړل شوی ده چې دلته به سپیډ بامپ وي سپیډ بامپ غلانتې څوک یا مثال خبره جمپ ده صحیح ده نو کله چې جمپی تاسو به خپل چې شی سرعت کموي دا غلانتی یعنی ټی جواب صحیح شو دی په دوهم بخش کې دا کوم اشاره اشاره چې ګورئ دا انتقدی یا اوبلیګیشن تاسو ته ښیي تاسو ته د لوحو په اړه کې مې درس جوړ کړی ده ان شاء الله رحمان کې دې شي په آینده ورځو کې اپلوډ کړم د لوحو په اړه کې پوره معلومات او درسونه شته تاسو به پوره پی پوهیږئ خا دوستانو دلته ګوره په دغه اشاره منس کې ګوره دا کومه غټه ډبله توره اشاره چې ده د دغه لوحې په منس دا مطلب دا ده چې حق اولیه دغه غاړې ده که هغې غاړې نه موټر تاسو نه ګورئ بیا تاسو د خونه تلی شئ صحیح ده نو زموږ د مخامخ لورې نه موټر نشته نو زه کوی شم چې اوس لاړ شم ولې په احتیاط به ځئ صحیح ده تازه ګورو چې بل کوم جواب صحیح راتلی شي ژپس هو ژپس یعنی زه تېرېدی شم ژمغت نو دلته هغه غاړې نه موټر نشته چې زه ودرېږم صحیح ده ژمنتن ملوغ زه په خپل سرعت به ځم په خپل سرعت به نه ځئ ځکه چې هلته جمپ هم ده که نه مخکې مې تاسو ته وویلې چې موټر ته تاوان رسېږي امکان لري جمپن مات کړي امکان لري چې نور څه مشکلات موټر ته جوړ شي پس زمونږ A او D جواب صحیح به وي از ګورو چې سیستم کې سوای ها په سیستم کې جوابونه صحیح وو صحیح ده بیا هم تاسو کولی شئ ویډیو ودروئ لا زیات معلومات به دلته ولولئ Je suis particulièrement vigilant à ce qui se passe derrière moi. Réponse A. Au véhicule stationné à droite. Réponse B. دوستانو دلته سوال دا شوی ده که چیرې زه په دغسې یو حالت کې اوسېږم نو زه به کوم حالت ماته زیات خطر مخکې راوړي صحیح ده ژسوی پارتیکولیرمان ویجیلان
زبا كم زيت زياد هوخيار نسم زان مطلب خلاصة أسه كسي پس دقيق موا سش زما شاد واقعي كيجي او ويكيول استسوني ادوات او يا كم موترش دا خي غاري تا والار دا دا خي غاري تا كم كميونت يا كميون چه تاسو گوري دا غط موتر دا امکان لري چه دريور دروازة ناس اپواز کی دا یو خطر شوه بل خطر دا امکان لري چې د موټر د کمیون مخې نه یو ری ناګهان کوم کس ووزی امکان لري چې تاسو موټر یې ووهی نو تلته دوه خطر منځ ته راتلی شي صحیح ده نو په دغه حالت کې تاسو به کوم ځای ته زیات متوجه اوسیږئ خپل شاته که دا موټر ته یا دا کوم موټر چې دلته مثال د خبرې ټول پارک شوی دی همیشه تاسو باید دې پارک شوي موټرو ته توجه کوئ نو کوم جواب از موږ ته صحیح راځي بی بیا هم تاسو لا زیات معلومات دلته لاسته راوړی شئ اما کوم خبرې چې ما تاسو ته وکړه دلته هم یې لیکلی ده ګوره وبخښئ زه به تاسو ته ګوره امکان لري چې وایې پخت یخ پوز او غیغ او یا کوی شئ چې مثال خبرې کوم پخ پیاده رو یا څوک چې مثال په خپو سرک څخه تیریږي ناصاب ستاسو مخې ته راووزي صحیح ده ما تاسو ته دلته کوم شی چې ما تاسو ته تشریح کړه دلته هم تاسو ته تشریح ورکړ شوی ده انشاءالله زه به تاسو ته کوشش کوم چې هر موضوع هر شی باره کې پوره معلومات درکوم نو دا د هغې باره کې معلومات و زو د بل سوال په لورې بیا هم دوستانو کله چې تاسو کوم سوال یا شی لرئ تاسو کوی شئ چې پوست کړئ البته کېدای شي زه به تاسو ته لږ ځنډ جواب درکوم بخښنه غواړم خو خیر بیا هم زه انشاءالله تاسو ته په خدمت کې او په چوپړ کې به یم Conduire exige une grande capacité d'analyse. Oui, réponse A. Non, réponse B. Une bonne coordination des mouvements. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستان دا سوال دا چې موټر غلول اگزیج یعنی ضرورت لري چیش ده ان غار کپاسیټی دی انالیز یا غټ اندازه د انالایز یا د تجزیه کولو دلته تجزیه کول نه مطلب څه شی ده مطلب دا ده چې تاسو مثال د خبرې په عین وخت کې تاسو مثال بریک هم نیسئ تاسو موټر په ګیر کې ماچوئ تاسو موټر ته اکسلیټر هم ورکوئ تاسو خپل اشارې هم ګورئ تاسو خپل شیشې هم ګورئ تاسو خپل چاپیریال هم ګورئ دا خپل یو چې شته یو کپاسټی ده کپاسټی یعنی توانایی ته وایي یو ظرفیت ته وایي چې تاسو کې څومره توانایی شته آیا وایي دا غواړي که نه غواړي د موټر وانی هو غواړي په دویم بخش کې جواب سوال دا شوی ده ان بون کوآردینیشن دی موومه اوس وایي دا یو ښه کوآردینیشن یعنی هغه کوم شیان چې تاسو کوئ کوآردینیشن مطلب دا ده چې یو بل سره یې ښه برابرول نو خبر ابر اول که مخکې چې ما تاسو ته تشریح درکړم چې په عین وخت کې تاسو په خپل اشاره هم لګوي په عین وخت کې به تاسو اکسلیټر هم ورکوي په عین زمان کې به تاسو بریک هم نیسئ تاسو په خپل شا عینه هم بګورئ چې دا ده تاسو په خپل داخلي غاړه چپ غاړه عینه هم بګورئ تاسو په خپل سرعت هم ګورئ صحیح ده کنه نو دا ټول شیان به په چه کې راځي بون کوآردینیشن دی موومنت مطلب دا ده چې تاسو به د خپل دا د بدن یا مثال د خبرې ستاسو عصبي توازن چې دا هر کار یا هر شی په عین وخت کې سره ښه برابر کوي دا غواړي او که نه غواړي بالکل یې غواړي نو زموږ ای او سی جوابونه صحیح ده همدا کوم شیان چې انشاءالله ما تاسو ته پوره معلومات درکړه تاسو کوی شئ دلته بیا یې هم ولولئ لکه ګوره چې د کوآردینیشن موومنت باره کې تاسو ته خودلې ده چې دلته ګورئ په تاسو په عین وخت کې اشارې هم لولئ لار هم به ګورئ نورو کسانو سره به مثال د خبرې د سترګو او مثال د هر څه حرکتونه لرئ د موټر دننه کې هم به کار کوئ خپل تابلو ته یا مثال د خبرې سویچ بورډ هم به ګورئ وغیره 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 صحیح ده تاسو به خپل پیډل هم کنټرول کوئ تاسو به خپل اشارې هم کنټرول کوئ نو بیا ما لکه تاسو ته چې ما مخکې ویل خپل ویډیو ودروئ لا زیات معلومات دلته لاسته راوړئ او انشاءالله کوم سوالونه چې جوابونه زه تاسو ته درکوم دا به ټول ټکی په ټکی د هر جواب تشریح به پوره وي تاسو ته نو خدای دې وکړي چې تاسو ته دا سوال واضح شوی وي زو د بل سوال په لورې Pour emprunter la prochaine sortie,
Je reste dans cette voie. Réponse A. Je me place à droite dès que possible. Réponse B. Je ralentis. Réponse C. J'accélère. Réponse D. دوستانو سوال تا داده چه داغا در راتلون که سوختی بزه اوزم یا راتلون که سوختی بزه نیسم. سوختی مطلب خوب پویگه اگزت یا وطل در داغا اوتوغوت نه. خا، اوز بزه سکه اومه. ای، جغیز دونست بوا؟ زبا پم داغا سرک روانی ما؟ نه. در ده نمخ که بزه تاست یا معلومات در کم دوستان در کلش تاستو در دبل خط در لند لند گوره در مطلب تاست داور که چه تاستو به سوختی تنجده که گئی تاستو به اگزت تنجده که گئی سعی در سوختی اگزت او یاد سرک نواتل مانا یو شده سعی در نو در کلش در لند لند خطو تا برابره گئی مطلب داده چه دلتا به تاستو کوایش چه ووزه ووز دلتا وای چه زد که او غوارم چه دغا در اطلون که سوختی و اخلم در کم سوختی چه تاسو گوره در ادل در پاسه چه در اشاره پیلا گوله نوزه بسه که اومه سعی ده زبا پم دغا سرک پاتی که گم که پده سرک پاتی که گی خو گوره دلتا بیاتا تا مشکل جوری که ده چه بل موترستا خیغاری ترسی پس ای جواب سعی نشوه جمع پلس اتغات دیک پاسیبل دا چه ما سرا وقت برابر شو یا زو مطلب خلاصه داده چه تاسو کوای شئ که چیرې دغه سوختی که وزئ نو خامخا به اشاره لګوئ د موټر ته لاره ورکوئ بیا د پسې به تاسو هم ښې غاړه نیسئ مطلب دا آخري کرخه به نیسئ د دې واړه واړه سپین خطو ښې غاړې ته به ځان اړوئ دا به بی جواب صحیح واخلو نو د نه شه اوس دې وخت کې تاسو دا سوختی اخلئ نو دا خو څه لرې ځای نه ده کیدای شي دا به مثال یو کیلومتر یا نیم کیلومتر لارې وي 1500 متره وي په دې کې چې ته سرعت دې کم نه کړې نو د دې نه تیریږي صحیح ده نو دلته به ستاسو بل جواب شی راتلی شي ژغلانتي زه به خپل سرعت کموم صحیح ده ژکسلر خو اکسلیټر دې چې ورکړه خو بیا سوختي نه ووتی جواب دې غلط راځي صحیح ده نو خدای دې وکړي چې تاسو د جوابونه صحیح واضح شوی اوسي جوابونه م انتخاب کړه ګورو چې سیستم څه وایي اوکې کوي او کړه بیا هم دا کوم معلومات چې ما تاسو ته درکړو ان شاء الله دلته ټول ټکي په ټکي وي نو دا درس دلته پای ته ورسېدو تاسو کتونه تاسو سپورټ تاسو همکاري نه مننه تاسو ته ښه وخت غواړم د بل درس لیدو سره په خدای پاک هم سپارم نو دا یاد کې ولرئ چې ان شاء الله رحمان تاسو ته راتلونکی نوی درس به راځي هغه به صرف اشارې به وي او هغه اشاره به صرف مثال خبره تاسو ته به تشریح کړی چې خطر اشاره کوم یو ده اوبلیګیشن اشاره چې شی ده مثال خبره ان تغدی چې شی ده کانسی چې شی ده ان شاء الله ټول ټکي به پټکي او زموږ یو دوه سوال کړي وو البته تر اوسه ما جواب ورکړی نه ده بخنه غواړم خو جواب به ورکم هغه ویلې و چې آیا دا سوالونه زاړه ده که نه وای ده څه قسم ده دوستانو دا کوم سوالونه چې تاسو ګورئ ټول اپډیټ سیستم کې ده دا اوس آنلاین د فرانسې د اپ ornicar.com تاسو کوای شئ چې app.ornicar.com ته لاړ شئ هلته سبسکرپشن واخلئ او دا سوالونه تاسو هم په خپله پریکټیس کولی شئ که چیرې خوښه مې هسې لاړ شئ او که چیرې هر رقم چې ستاسو خوښه ده او که داسې ما سره درس لولئ ټکی په ټکی ځان پوه کوئ او بل هغې نه هلته پریکټیس کوئ دا به لا ډېر ښه وي نو خدای دې وکړي چې تاسو ته ستاسو د جوابونو سوالونو جوابونه میلاو شوي بیا په خدای سپارم خو وخت استوارم خدای پام